खतुन को यूजर बिहार के लिए मंगसरा दनेत कला तिरो के इलेक्शन उशो नो इमरान माहिर तस्तपत द इलेक्शन गटले उबर एक सीरीज सरा उदा गसर चकम नूर सीनियर मेंबर जू द अनेत कला द बाजार सौदागर द तंजीमुनो नो खल को खुशबीने दी दे उते उठवर कले दे पदे उते मात कले पे सख टाइम की से दीप मुकाबले के डेर सीनियर खलक वलाड़ो खुबे अहम खल को इतमाद को तो दन पुस्तन को चेहरा द कंप्लेनिंग सब सर दर सर या गसे दे ओ सुपुरत सु बवरी से चेहरा द दुकानदारानो या द अनेत कला द बाजार चे द खार द बाजार न बाद दे दम गट खार दे दग सुन जी बहर शिया अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम द टोल नवल कुस्ता सु डेर ज्यादा शुक्रिया अदा को چی زمنگ آوازم تاجر برادر یا عوام ته غورسا بیا د بازار چی څومره مسائل دي څنګه چې تاسو ویل د الیکشن نه بعد نو ټول ان شاء الله زمنګ د نظر دلاندې دي غټ غټ مسلې د بازار اولنې غټه مسله غد وبوده دویمه د صفائی مسله د صفائی باندې موږ د ټی ایم ای والا سره بار بار سمنګ میټینګونه درخواست مور کړو ټی ایم ای والا چونکه نن راغلی په بازار کې د صفائی کار شروع ده ان شاء الله چې څومره د بازار اګه نالی په نالو کې غندونه دي کزه به زیاده کم ډیرانو نه جمع شوی دي هغه موږ صفاکو او به د ټی ایم ای والا سره په دې باندې زمنګ خبر روان ان شاء الله چې ډسبینونه براکې زی په زی بی بیا غته چې څومره غن په بازار کې راجمع کیږي هغه غته خلک راشي پر روان وخت به ډیر غن په بازار کې نه جوړیږي بیا یو خدای چې عنایت کله بازار دکاندارانو دا شکایت کا او کله ټلیفون هم راځي چې د بجلی نقص صورتحال دی بجلی د نش برابر ده کوئی نو ولټیج کم څومره د حقیقت دی بالکل بجلی چونکه د ټول پاکستان مسله ده بجلی نش هغه ټول پاکستان کې دا خار والام د څور زمخ کې دا مسله راو چې دا کلی منګ په هغه باندې بل د تاجر برادر میټینګ راوخته ورځ دوه کې بیا په هغه باندې ان شاء الله د هفته پر ورځ منګ میټینګ راغواړو د بجلی په مسله باندې خو اصل کې مارکیټونو ته تارونه نه دي دکاندارانو سره دکاندار ته تار نه دی ورغلی هغه دکان کې سر نه د بجلی بلب شته دی نه اول زمون کوشش دار چې کوم مارکیټونو کې یا په بای پاس باندې خصوصي ट्रांसफार्मर नश्तरे मामून दौड़ा डेर इलाके दीजिए पाकी ट्रांसफार्मर नश्तरे जी पाकि मुझे ट्रांसफार्मर कोशिश को एम एन एस ए मौका मंजूर करी दौड़ो एम एन ए गानो इन शाला कि हफ्ते नहीं मक्की बताओ ना मंगा चुके मैं ट्रांसफार्मर दिया बती उस लो अवल बागा लगो दुकानदार तब बिजली तार और सब बिया चीज बिजली कम तरसील इन शाला दागर पारा बिया मंगा कोशिश करो हाँ बहा लो خدانه اتغلا بازار خل در شکایت هم کوي داسې نظم او ضبط یعنی مطلب در پورپات استعمال نه کیږي کی پورپات باندې رشوي او یو داسې به ترتیب غونډه کې ماحول دغه د پرتا سپلاننګ کړي بالکل ټی ایم ای والا سه هم په دې باره کې منګه میټینګ وکړو فرونه منګه خاله ورغلیو نظم و ضبط پانات کې بازار کې بالکل نشته دا خبره ستاسو صحیح ده کده دکانداران وي کستا سوی ده بالکل ټیک ټاک ده ان شاء الله دا باندې موږ دکانداران سره موږ کینو خبره به وسکو چې کوم پټ پاتونه دي هغه باندې دا فیدل چې کوم خلک پیزي هغه دکانداران یا ځین کسانو چې راغلي ټیک د خپل دکان مخ ته سامان کسته خو بیار ته چې حد نه سیوا سامان چې بار تر استلې نو هغه باندې موږ دکانداران سره خبر کو خو په خوش اسلوبي باندې خپل رضامندۍ باندې چې هغه سامان د خپل حدودو کې دن نکین چې بار پیدا دل خلک چکم په بازار باندې چې هغه ته لار آزاد او روډ نه بندي چونکی د ټریپ غټه مسله د بازار کته د سارټینګ راشي چې ته دانات کې بازار نه د لر سر نه د بر سر یا د بر سر نه لر سر فورزي نو یو غنټه ټیم بستا لګي د ټریپ ډیر ځاګه د لیوز ولا مونږ ته کمې د ډی پی یو سو وسم مونږ داري په قانون کې یو خواله ورزو د ډی پی یو سب سمنګ په دې عقل باندې ملاوي ګو د ټریپ یو دی یا دوه کسان دي زمونږ سره هلکاران دي ټریپ کولا بالکل زمونږ سره هلکار نشته ان شاء الله چې باغه باندې مونږ ورزو کم اس کم چې مین بازار لیو څلور کسان د ټریپ کولا به کار دی څلور مونږ لا او بای پاس لا به کار دی نو ټریپ به کنټرول شي روډونه تنګ دي ګاډي کابلي ګاډي دی اوس ډیر شوی دی نو ټریپ غټه مسله ده مونږ ته خو بل شکایت دار چاره نه خلا بازار کې سر چې کم مارکیټونه دي نو هغه کچې دي او د سپارش بندي به کې نه راشي او بازار مارکیټونه کې اوبر اسکول نشته دي نو سین تنظیم بالکل چې کله الیکشن کې دو دا وادي مونږ د خلکو سره کولې اول مسله مونږ ویل دو بو حلقو د بازار اهم مسله دو بو ده نغه باندې ان شاء الله مونږ لګي د دې مشت خیر ته دو بو مسله د بازار حل شي ان شاء الله بازاریان به بیا ویني او د مارکیټونو مسله چې دا اول اولنی سټپ کې مونږ دا د سیرادم د سیستم را جوړ کړل دي چې د مارکیټونو داخلي کمی چې خلی د بای پاس د طرفه غاړي ورزي د بازار د طرفه د غاړي به کې لګي مو چې قریب کې ډیر زیات چې چونکی به دغه باندې هم درم ډیر د غاړو مو هم پیدلم نو ان شاء الله د روانه هفته کې مونږ په خپل ابن مدد اپ په دې باندې دکاندارانو هم راسب کې تاون کې مونږ کومه ټای والا به هم کو
چاکی زمون سے سمرا پنی زمون سے صفاتی یار روانو کی زمون سے سمرا پن راضی اغه مونږ بیا ته په بازار باندې لګول اول بد مارکیټون دا خلی په خو بیا چې کوم واړه مارکیټون دی بیا بس سیغات د دوه کال کې سمرا زمون سکیږي زمون سے خپل پن راضی د ټی ایم ای ولا سم خبره کو د حکومت نه متعلقه دارون ان شاء الله د مارکیټون د بخولو مونږ کوشش هم کو او مونږ استاسو د شمالي ریډیو په ساتت سمنګ د منتخب نمائندګانو ایمینګانو ایمپیګانو منسٹر سیم نه هم د ډی سیم نه هم دا مطالبه کو چونکه دا مارکیټونه دا اړی پدې کې ستاسو عوام اوسیږي پدې کې تاسو له وډ درکلې ستاسو دغه کې تاسو په کورونو کې په کله علاقو کې غوړه کار کوي نو بازار کې ستاسو دا عوام دي د باجول د خلک دي دیو دلته راځي دلته مزدوري کوي دلته روزګار کوي بچول 500 روپۍ را پیدا کوي نو د دیو نه دا مطالبه کوي چې تاسو کوم د پی سی سی روډونه دي د دینا خپل یو ایسر بازار د پاره موباسي بازار د تاجر برادرین د بازار د باجول سیدون کړي چې بازار کې د مارکیټونه په خښه غو روزګار په صحیح طریقه باندې کوي چونکه اوس جمع دي باران وشي بیا درې سلور روزي داغو کار نکیږي ته تګ راتک باقي کار نکیږي دکاندار خو راځي دا خو مجبوري دکان راکولاوي خو گاګه غته نه راځي وای باران دي چې کله باران راکی شنات کړي بازار ته گاګ به نه راځي سوپر باران و درېدل نه هغه پورې گاګ نه راځي بیخي چې مجبوري نه دي چا کولو یا د سی سیستم دغه غوړی مړی دا نه خلاصي وي نو څوک بازار ته د نور سودا د خستوره پاره نه راځي د منتخب نمائندګان نوم دا مطالبه ده چې د بازار مارکیټونه دا ډېر خسته حالي ده چې داغه د پخول لپاره غونې سمره کیږي چې هغه وکي شمال ریډیو همیشه د خلکو आवाज رسولې ده اګه د سوداګرو تنظیمونو مشران دي تنظیمه ده چې چرواګي دي او دا غوي پیغام خلکو تر رسولې ګرځر د پکم نه بالکل د شمال ریډیو چې کم چونکی د نور میډیا چې ده ته د عوامو رسایي ګرانه تاسو تر سعید اسانه چې هر شپه تاسو پروګرامونه کې هر پروګرام کې نو تاسو ترین کوي تاسو خپل مسائل له طبيانه بیا چې تاسو ته کمی کاغه د منتخب نمائندگان نه کې د تنظیمي نه چا نه ګلو کی بیا غا تاسو زید اغه سال تر انټرویو کې ویل ک څنګه چې تاسو مونږ ته ویل چې دکاندارانو مونږ ترین ګونه راته کلیو دا مسائل راته بیان کلیو تاسو زمونږ نه تاسو کو نو د دې مونږ ډیر ستاینه کوم مونږ ملګرتیاں کو ډیر ښه کار ده در باجولو د باجول د مسائل د پاره د عام ولست یو غریب د عام کس ته پاره رسایي د پاره خبر د پاره دا واحد یو ذریعہ ده نو د دې مونږ ډیر ستاینه کو او تاسو ډیر زیاته شکریا مدا کو چې تاسو د باجول د غریب ولس چې دا غو بر رسایني کیږي هغه الکترونیک میډیا د هغه بل میډیا د تاسو رسایي کیږي اگر ټلیفون په ساتات سره یا د میسج په ساتات سره هغه تاسو ته کیږي او چې کوم ادارې نه کوم متعلقه حکام نه دا غو ګلې دا غو نه د غوښتنې بیا تاسو هغه ته رسوي ثانکیو شکریا.